د ولسمشر اشرف غنی د تازه مرکې مهم ټکی اسلامي امارت او افغانانو ته مهم پیغام. درنو لیدونکو ستړي مشئ. ولسمشر اشرف غنی وایي سره له دې چې د افغانستان په لویو تمدني سیمو لکه بلخ او سیستان کې لا سمې کیندنې نه دي شوې، خو هغه څه چې شوي ښیي چې په دې سیمه کې تر زیږ د مخه 3000 او 4000 کلونو ترمنځ ښارونه ودان شوي او د نړۍ له بېلابېلو سیمو سره په سوداګرۍ بوخت وو. د هېواد په ټوله جغرافیه کې د ښارونو ودانېدل له اوبو، کرنیزې ځمکې او د هغو له اړوندې انجینرۍ لکه ویالو او کاریزونو او دغه راز یې له سوداګرۍ سره مخامخ اړیکه درلوده. کله چې د لویو وچو ترمنځ سوداګریز تړاوونه ډیر شوي، زموږ ښارونه هم ډیر شوي، پراخ او ګڼمېشتي شوي. خو کله چې سوداګریزه راکړه ورکړه کمزورې شوي، ښارونه له پراخېدو تم شوي او آن کوچني شوي دي. له تمدني پلوه افغانستان لږ تر لږه له 4 پړاوونو زردشتي، یونانو، باختري، بودایي او اسلامي پړاوونو تیر شوی او د هر یو اغیز یې منلی او تمدني بیلګې یې د ودانیو، ستوپو، ماڼیو، مجسمو، نقاشیو او جوماتونو په بڼه راپریښي دي. له همدې امله و چې ما د آسیا د 4 لارې کلمه ژوندۍ کړله، ځکه چې افغانستان پر یو متحد تمدن باندې د تاریخ په تړاو کې نه دی تړل شوی. همیشه موږ د راشي درشي د وګړو د ولسونو د اړیکو، د سوداګرۍ، ادیانو، مذهبونو، د بیلابیلو ولسونو ژبو د ورېښمو لار چې یوه برخه یې زموږ پر هیواد تېرېده، د سوداګریزې راشي درشي ترڅنګ د علومو، نظریو، ادیانو او افکارو په لیږد رالېږد کې لویه ونډه درلودلې ده. خو هغه د یو امریکایي لیکوال فرانکوپن د څېړلو په استناد دا نظر وړاندې کړ چې ښایي دا یوه لاره نه وه او د ورېښمو ګڼې لارې وې چې ختیځ او لویدیځ ته غځېدې او افغانستان کې ګډېدې. دغه زما الهام و د دې لپاره چې کوریډورونه جوړ کړم، ځکه دې لارو ته باید وګورئ. یوه لاره نه ده، ډېرې لارې په افغانستان کې ختمېدې او یوه بیلګه وه زموږ په اسلامي پیر کې چې ټولې لارې بغداد ته ځي، نیمې لارې د دنیا بلخ او باګرام ته ځي. ډاکټر غني په ټولو تمدني دورو کې پوهې ته د هېوادوالو بېسارې تنده یاده کړه چې یوه غوره بیلګه یې د تخار په ای خانم کې د یوې لوی اکاډمۍ شتوالی و چې له هغه مهاله راپاتې یوناني او خروشتي کتیبې یا ډبرلیکونه په دغې اکاډمۍ کې د ارسطو او افلاطون د نظریو د تدریس یادونه کوي. د هېواد په ختیځه او جنوبي خوا کې بیا د ټکسلا او ګندهارا تمدنونو وده وکړه. همدغه مهال د طبیعي علومو لکه ریاضاتو او الجبر تدریس په ننګرهار کې پام وړ کچې ته ورسید او په یو لوی فلسفي مکتب واوښت. ولسمشر محمد اشرف غنی وایي په تخار کې د یوناني فیلسوفانو تدریس ته په کتو وګړی په لویو مرکزونو لکه بلخ، ټکسلا، هاډا او باګرام کې د پوهې د مدارجو قیاس کولی شي. هغه په خواشینۍ یادونه وکړه چې افغانانو په راوروسته پړاوونو کې خپلو دغو تمدني میراثونو ته په درنه سترګه ونه کتل او په بېلابېلو پلمو او چلونو ترې نورو یوړل. دا لا څه چې د 21مې پېړۍ په پیل کې د افغانستان ښارونه د دې پر ځای چې د خپل شتمن تمدني میراث او تاریخ بیانونکي وي او خپل منځي تړاوونه ولري، د بهرنیو هیوادونو په سپوږمکیو اوښتي وو. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.